چارې درنو لیدونکو د افغانستان حکومت په لومړي ځل باندې سر پوځي عملیات د لوګر په ازره کې تر سره کړی دی او خورا بریالي بولی. د افغانستان د کورنۍ چارو وزارت وایي شاوخوا 200 وسلوال مخالفین سي بهرنیان هم پکې دا وژل شوي دي او یوازې یو پولیس وژل شوی او څو نور ټپیان دي. اوس دغه د سیمرغ په نامه ستر عملیات سي په یوازې سر د افغان امنیتي ځواکونو لخوا تر سره کیږي. دا د ننګرهار د حصارک په ولسوالۍ کې روان دي. سي حاضر ته څیرمه پرته ده. دغه دوه ولسوالۍ له تېرو څو میاشتو راهیسې خورا ناامنه بلل کېدي او بالاخره افغان امنیتي ځواکونو پکې پوځي عملیات ترسره کړل. ناټو وایي چې اوس د دغو عملیاتو له ترسره کېدو وروسته په دې باوري شوي دي چې د افغانستان امنیتي ځواکونه په یوازې سره د سترو پوځي عملیاتو وړتیا لري او دی د ازر په عملیاتو کې وښوله. د نن په خبرونه کې په همدې مسلې بحث کوو چې بالاخره دغه عملیات څومره بریالي و، ځکه د افغانستان امنیتي ځواکونو دپاره یو ستر چیلنج ننګونه بلل کېده. د بحث میلمانه دی راسره په مشرانو جرګې کې د لوګر ولایت استازی هدایت الله احمدزی صاحب، بل میلمه راسره جنرال صاحب وهاب راز دوی د نظامي مسلو څېړونکی دی او د ټلیفون په کرښه موږ سره د دفاع وزارت مرستیال وایم جنرال صاحب دولت وزیري هم د خپلو درې وړو میلمنو ته ښه راغلاست وایم. پیل به احمدزی صاحب له تاسو څخه وکړم، د تاسو د خپله د ازرې ولسوالۍ اوسېدونکی هم یاست، هلته حکومت وایي عملیات بریالي دي، اوس سارا می شوې ده، څنګه دي وضعیت څنګه ده؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. څرنګه چې زمونږ وزارت دفاع صحیح ده دا عملیات کړي، مونږ خصوصا زه د ولس نماینده نه تاییدوم نه رد کوم. څه شي نه تاییدوي؟ دا د دوی عملیات په دې نه ردوم نه تاییدوم. وو لاړ دي په ولسوالۍ کې پراته دي. دا ازره خصوصا په څلور برخو تقسیم شوې ده. په څلور برخو تقسیم شوې ده. هغه مهمې نقطې چې دي لکه د تنګ دره، منګل دره، باغک دره، رضاخیل دره او په پچلری کې دغه جو ته تر اوسه دوی نه دي داخل شوي. دوی له یوې لارې نه مستقیما داخل شوي دي چې د زازو د عروب د درې خولو له طریقه په سپین جومات باندې ولسوالۍ ته داخل شوي دي. اصل مهم مرکزونه خو چې دښمن دي هغه د دوی په مقابل کې او د مونږ په مخه کې دا پاتې دي تر اوسه پورې. یعنې تاسو وایئ د دفاع وزارت یا د افغانستان حکومت وایي عملیات بریالي دي، سیمې له مخالفینو پاکه کړې نه ده پاک شوې؟ ځکه دا بالکل مونږ وایو چې دا ټوله ازرې ولسوالۍ نه ده تصفیه شوې. عملیات دومره ګړندي او دومره تیز نه دي سوي لکه دوی چې وایي، ځکه موږ د ولس نمایندګانو په هغه وخت سره له جنرال ملا راجک سره ما په ټلیفوني تماس ونیو. ما ورته هر وخت تاسې عملیات کوي، موږ د ولس نمایندګانو موږ تاسې سره همکاري کوو، موږ غواړی چې تاسې ته موږ مشورې درکړو په هغه لارې نه عملیات تاسې وکړي. هغوی څه ویلي؟ هغوی بیا موږ ته ویلي چې تاسې راشئ، بیا چې زه لاړم لوګر ولایت ته ما خصوصا والي سره مې ولیده، بیا دوی په دې طریقه موږ نه ټلیفون بند کړ، ما سره بیا په تماس کې نهسه او دا نن داسې پلان و چې نن شپږ نیمې بجې د لوګر ولایت د ازرې ولسوالۍ ته د موږ د ولسي جرګې وکیلان هم د ولسي جرګې وکیلانو موږ ته بلنه راکړې وه، خصوصا وزارت دفاع نه وه راکړې. کېدای شي د موږ ولایتي شورا هم په جیران کې اچولي، هغوی ورسره لاړي او د دولت نور لوړ پوړي چارواکي هم کېدای شي ورسره لاړي، خو موږ په دې خاطر ورسره لاړو نه چې دغه عملیات د موږ په زړه او هغه مهمو نقطو ته تر اوسه نه دي رسېدلي. تاسو په زړه د ولسي جرګې استازي او تاسو د مشرانو په جرګې کې دواړه یادوي که یوازې د مشرانو جرګې د ولسي جرګې وکیل هم ورسره لاړه او خصوصا یوازې تاسو نه موږ ورسره لاړو. او اوس سیمه کې هلته خلک څه وایي؟ شته طالبان حضور؟ طالبان شته. هغه مهمې نقطې چې دي له تر اوسه پاتې دي، هغه ته خپله د موږ د وزارت دفاع قوتونه له تر اوسه نه دي رسېدلي. مننه جنرال صاحب. وزیري تاسو که موږ سره ټلیفون په کرښه باندې یاست، تاسو د عملیات خورا بریالي بولي او ناټو هم هغه د بریالي وبلل، د افغانستان د کورنۍ چارو وزارت هم خو دلته احمدزی صاحب چې د همغې سیمو اوسېدونکي دی دی وایي چې هغه ستراتیژیکي نقطې لا هم نه دي نیول شوي. کیسه څه ډول ده؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ستاسو میلمنو ته، ستاسو ټولو تلویزیون کارکوونکو او د افغانستان ټول ملت ته سلامونه وړاندې کوم. زه یو شی چې روښانه کوم هغه دا دی چې دفاع وزارت دغه عملیات په درې مرحلو کې پلان کړي وه، چې لومړۍ مرحله او دویمه مرحله یې پای ته رسېدلې ده او درېیمه مرحله د دې عملیاتو پاتې ده. دریمه مرحله کې د ازرې ولسوالۍ ټول تصفیه کول دي. تر اوسه عملیات ختم شوي نه دي، ولسوالۍ ته قوتونه داخل شوي دي، د دې دپاره چې هلته خلک د مشکلاتو سره مخ و، خوراکي مواد نه درلودل، لارې ورباندې بندې وې. د لومړۍ مرحلې او دویمې مرحلې دنده همدا وه چې ولسوالۍ ته قوتونه داخل شي او هغه ستراتیژیکي نقطې ونیسي. نو په درېیمه مرحله کې د حصارک ولسوالۍ له خوا نه او د ازرې ولسوالۍ په شاوخوا کې په درېیمه مرحله کې تصفیه روانه ده. ټولې منطقې تصفیه کېږي، هلته مخالفین قطعا نه پرېږدي.
او اول عملیات چې په ورو باندې و په مرحلو باندې و هغه د دې لپاره و چې زموږ تلفات را کم شي، تلفات مو قطعات ونه ګوري او ماینونه خونسا شي، انفجار ورکړل شي، ماینونه کشف شي. د دې په خاطر باندې زه اوس هم ټینګار کوم د احمدزي صاحب نظریاتو ته ټولو ته احترام کوم، خو زه دا خبره کوم چې زمونږ کاملا عملیات زه کاملا موافقانه ګڼم، ځکه چې د مخالفینو ته ډېر تلفات رسېدلي دي او زمونږ تلفات ډېر ناچیز دي، ډېر کم دي، او د پلان مطابق عملیات سرته ورسېدل. او وزیر صاحب تاسو هم همدا خبره کوئ چې 200 په شاوخوا کې مخالفین وژل شوي دي؟ کاملا په لسګونو مخالفین د 200 په شاوخوا کې وژل شوي دي. موږ په ډېر شمېر کې اسیر هم نیولي دي، په ډېر شمېر کې ټاپیان شوي هم دي، وسلې او ماینونه او انفجاري مواد هم د مخالفینو څخه لاسته راغلي دي. دا عملیات زموږ کاملا موافقانه عملیات و، ډېر بریالي عملیات و. بهرني ځواکونه خو ښکاري سي نه و، در سره هوایي ځواک څنګه خپله د افغانستان د امنیتي ځواکونو لخوا کارول کېده؟ کاملا تاسو ته وګورئ چې انجینري قوتونه هم زموږ خپل و، توپچي قوتونه هم زموږ خپل و، او هوایي ځواکونه زموږ می 15 ماریبوي هلیکوپتر چې هغه زموږ په هوایي پوز کې دي هغه هم زموږ خپلې وي. په دې کې قطعا نه په پلان ګزارۍ کې او نه په عملیاتو کې بهرنیان موجود نه و. دغه ټول عملیات د افغان لوري شوي دي، زموږ د جوستامونو لوري شوي دي چې وردوی په راس کې وه، په رهبري کې وه، پولیسي ملي او امنیتي دولتي قوتونه هم ورسره و. دا عملیات کاملا افغاني او بریالي عملیات و. خو احمدزی صاحب وایي چې دا ټول سیمو نومونه یې چې واخیستل، دا د تنګ دره دکه څه د باغ او د پچري په نامه دا کومې ستراتیژیکې سیمې چې دي وایي هلته اوس هم وسلوال طالبان شتون لري، او له سیمې نه هم نن خبرونه داسې ورکړل شوي دي چې خلکو داسې شکایت کړی دي چې طالبان لا هم لیدل کېږي په ډېرو سیمو کې. نو خبره دا ده چې زه د احمدزي صاحب هغه نه ردوم، خو ما درته وویلې چې موږ هلته عملیات جریان لري، درېمه مرحله د عملیاتو جریان لري، دوه مرحلې د عملیاتو پای ته رسېدلي دي. دوه مرحلې، یوه مرحله دا وه چې موږ ماینونه ټول وباسو، انفجار ورکو، کشف کړو چې موږ تلفات راکم شي او هغه ستراتیژیکې نقطې ونیسو. دویمه مرحله کې دا وه چې ولسوالۍ ته باید زموږ قوتونه داخل شي او هغه ولسوالۍ خلک د مشکلاتو سره اخته و، لارې ورباندې بندې وې، غذایي مواد یې نه درلودل، ټول هېواد د دې نه خبر و. نو اوس درېمه مرحله کې هلته عملیات اوس هم جریان لري، په اساره کې جریان لري، په خپله په حاضرې په شاوخوا کې عملیات جریان لري، او د پکتیا ولایت په ځینو برخو کې عملیات جریان لري، د کابل په ولسوالیو کې لکه خاګي جبار او مسعی، په دې کې زموږ قوتونه تر اوسه پورې هلته ځای په ځای دي، عملته موجود دي. او تاسو به کله چې دا درېم پړاو عملیات ترسره کوئ په دې کې به نو طبعا هلته یو څه ځواکونه پرېږدئ؟ وړاندې خو همداسې پلان شوي و که څنګه ده؟ کاملا ولسوالۍ کې زموږ عملیات موږ ځواکونه ځای په ځای شوي دي. هغه ځواکونه به تر هغې پورې هلته وي تر څو چې خپله پولیسي ملي د دې توان پیدا کړي او هغوی اطمینان پیدا شي چې هغه ولسوالۍ ساتلی شي، مشکلات رفع شي. او د دې په خوا کې سیمه ییز پولیس هم ګمان کوم یو څه سیالته فعال و، نور دا زیاتېږي په نورو سیمو کې هم ورته هغه کېږي. د کورنۍ چارو وزارت دا ویلي. او وروستۍ پوښتنه جنرال صاحب، وزیري د خلکو همکاري څنګه و؟ ځکه بې د خلکو له همکاري همدغه ډول ستر عملیات په مخ کې چې وکیل صاحب هلته ناست دی، موږ ته هلته هغه جنرال وکیل صاحب، صاحب جان انجینر صاحب چې د پارلمان غړی دی، زموږ سره یو دفعه سفر ته هم لاړو. وزیر صاحب دفاع هلته سفر کړی و، زه خپله ورسره وم، هغه وکیل صاحب هم زموږ سره و. حتی ولسوالۍ ته چې زموږ قوتونه داخل شو هلته ګلان نه و، خلکو د ونو پاڼې رشکولې او په لمنو کې اچولې، زموږ په عسکرو باندې، زموږ په پرسونل باندې، زموږ په قطعاتو باندې پاشلې د ګلانو په نامه باندې. بنان خلک دومره خوشحاله و، خلکو زموږ د قطعاتو نه، زموږ د جوستامونو نه، زموږ د هغه سره ډېره همکاري کړې ده. موږ د خلکو نه مننه کوو، کاملا زموږ سره همکار و، د خلکو همکاري ډېره زیاته. او یو بله پوښتنه بکنه غواړم، دا د افغانستان د امنیتي ځواکونو لپاره یو لوی چیلنج بلل کېده. دا لومړني ستر عملیات دي چې په یوازې سره د افغانستان امنیتي ځواکونو کې څه ترلاسه شول یا څه درس مو ترې واخیستل؟ زه تا ته وایم د افغانستان خلک باید ویاړ وکړي په دې باندې چې زموږ قوتونه په خپله د دې وړتیا پیدا کړله چې عملیات په خپله باندې پلان ګذاري کوي او په خپله اجرا کوي، بدون د دې نه چې څوک مرسته ورسره وکړي. ټول جوستامونه، ټول قطعات حمایوي، آتشي او هغه جوستامونه چې تصفیه کوي، دا ټول زموږ خپل قطعات و. یعنی اړتیا څه، یعنی کوم شي ته تاسو اړتیا لرئ په راتلونکي کې؟ زه تا ته وایم چې هغه اړتیاوې موږ په دې عملیاتو کې خپل هغه منفي خواګانې یا مثلا هغه ځایونه چې موږ ورته ضرورت لرو هغه موږ
ټول جمع کړی دی دا یو ارزیابي کیږي او د راتلونکو عملیاتو لپاره د نورو عملیاتو لپاره د دې نه درس اخیستل کیږي په زمن کې چې دا یو عملیات و په زمن کې یوه د ښوونیز پولیګون هم و موږ د دې نه ډېر درس اخیستی دی او هغه نواقص هغه برخې چې پکې کمبودي وه هغه په راتلونکو عملیاتو کې اصلاح کیږي. ډېره زیاته مننه جنرال صاحب. وزیري موږ بدلته په سټوډیو کې خپل بحث ته دوام ورکوو. جنرال صاحب راز دغه د دواړو نظرونه مو واورئ، دواړو میلمنو هم د جنرال صاحب وزیري او هم د احمدزي صاحب، څه ډول تاسو ورته ګورئ دغه عملیات؟ طبعا تاسو به هم تعقیبوئ دا مسایل. بسم الله الرحمن الرحیم. خپل سلامونه تاسو ته ګران میلمه ته او د کابل نیوز تلویزیون ټولو لیدونکو ته وړاندې کوم. لکه څرنګه چې وزیري صاحب او وکیل صاحب خپل نظر وړاندې کړو، واکن د مول نظامیانو له نظره د اردو یا د مسلح قواو دغه عملیات بېساري عملیات دي، ځکه دغه د دې خپلو زموږ د افغاني قوتونو د خودکفا په وجود کې د عملیات سرته ورسېدل. په دې کې هوایي قوتونه، زمیني قوتونه، انتقالي قوتونه، دغه ټول زموږ خپل و او دغه سوکو اداره هم زموږ د خپل مشترک قرارګاه لخوا د دې عملیاتو یو اهمیت په دې کې ده چې دغه د ازري ولسوالۍ د کابل د پلازمینې نه 8 کیلومتره تقریبا لرې ده او دا مهمه ستراتیژیکه سیمه ده. په دغه اوږده سرحد کې چې 2400 کیلومتره له پاکستان سره موږ ډیورن لین لرو، پټاره لرو، په دې کې د پاکستان لخوا درې قسمه قوتونه د تاریخ په اوږدو کې فعالیت کوي. مخریب قوتونه چې هغه زموږ د سرحد په وړاندې تخریبات کوي، مداخله کوي. یو د پاکستان اردو ده چې هغه د ملیشي په شکل یا متقید افسرانو د یغو لشکر ده، همیشه دلته موږ ته جنجال جوړوي. او دا د همدې ازرې شاوخوا سیمو کې په دې وروستیو کې فعال و، ځکه د وزیرستان ته بلې دا خو بیخي ځکه ستراتیژیکه سیمه ده چې دا قوت پکې ده د پاکستان د اردو. دوم قوت یغو مافیایي قوت د صوبه سرحد دومره قوي مافیا لري د پاکستان چې دغه د ایسای لخوا دغه مافیا متشکله ده، کله د اردو وظیفه هم ځینې اخلي، کله د مسلح قوت په حیث هم دلته له موږ سره جنګوي. تاسو جنرال صاحب دا عملیات بریالي بولئ او د افغانستان زه راځمه اوس دغه مافیایي قوت جمع دی د اردو قوت او پنځم زموږ د مخالفینو، دریم زموږ د مخالفینو قوت. دا په دغه نږدې سیمه کې د کابل تر زنې لاندې په سیمه کې دوی له ډېره پخوا تجمو لري او دا د دوی دپاره ډېر مساعده سیمه ده. حتی د کابل د دې کابل نه یا د لوګر نه ځینې مهم معدني وسایل هم دلته منرالونه له دې لارې انتقالېدل. یا مثلا دا یو داسې سیمه ده پاړه چنار سیمه خو ډېره دې کې شک نهشته ستراتیژیکه سیمه ده او د همدغه دپاره کېدی شي مخالفینو هم دغه ځای په قومي لحاظ بیا دا سیمه یوه سیمه ده له حصاره کې غلجۍ سره دا شونه لګي او بنان دغه داسې یو سنګر ده لکه د پکتیکا د ولایت مهمه د ګیانی ولسوالۍ دا هم د رفت آمد یو خاصه لاره ده له دې غرنۍ سیمې چې دوی څلور طرف ته حرکت کولی شيګیان عینې سنګر ده، ګیان عینې بندر ده. بنان همیشه مافیا جمع د پاکستان قوتو دغه لارې لاسه نه ورکوي او دغه جنرال صاحب دغه لار دغه عملیات چې وشو دغه مهم سنګر هغه له لاسه نه ورکوي. اوس د دې تاکتیک د ترپ او د خراب تاکتیک ده، یعنې موږ مسله قوای واقعا غالب شوي دې تعقیب کړو، د دې مقاومت مات کړو، په دې کې شک نشته. خو دی عقب نشینی وکړه ساره کې غلجۍ ته له هغې خوا به بېرته عقب نشینی وکړي پاړه چنار ته به ننوځي، دا څلور درې چې دا وکیل صاحب ویلي هلته به ننوځي. بنان دغه لوی عملیات په سرحدي ولایاتو کې نتیجې ته نه رسېږي، د دښمن د کامل محوي په خاطر باندې. هلته زموږ د تجربې له مخې باید ثابت قطعات په ولسوالیو کې قوي انقطاط جبېږي. خو جنرال صاحب وزیري ویلي چې دا کار کوو درېیم پړاو کې به همدغه کار کېږي. مننه ډېر زیاته احمدزی صاحب. اوس د جنرال صاحب وزیري خبرې به واورو. د هغو ویس عملیات ډېر بریالي د کومې اندېښنې ستاسو لرئ؟ دا د درېیم پړاو مسله ده ټوله تصفیه. جنرال صاحب وزیري خبرې زه تاییدوم چې و عملیات خصوصا د افغانستان د وزارت دفاع د ملي اردو کله چې هېچا ورسره همکاري ونه کړه دا حقیقت ده. موږ پېکانیو
دا ما په عمومي مجلس کې ملي که چېرته د ازرې ولسوالۍ ته دوه کولي وردو لاړ شي دوی به په ازرې کې امنیت رانولي چې اوس وخت په سر یې دوی رانولي دغه خبرې له درې کالونه موږ مخکې لګیا یو او دغه د موږ څلورم کال روان ده چې اوس دوی څلور کنډکه اردو هلته ولېږله څلور کنډکه اردو ولېږله بیا هم چې دوی دغه عملیات وکړه صحیح دی او نتیجه به ورکړي خو ګټه به هغه وخت دا عملیات ولري که چې دا خلک هلته پاتې شي په څو لارو کې پاتې شي په سپین جومات کې دا خلک پاتې شي په لکړۍ کې دا خلک پاتې شي په قاسم خیلو کې پاتې شي بیا له دغو نه پرته مهمه نقطه یې کومه ده چې د زازویو د سپینې شګې غونډ د حکمتیار صاحب غونډ چې وو چې دغه لار دوی کلکه کړي موږ خصوصا د ازرې ولسوالۍ له پاکستان سره اته کیلومتره سرحد لرو چې په دغه لارې کې دوی خصوصا په سرحدي پولیسو باندې کار وکړي او هغه خلک لږ منظم کړي دي خو هېڅ مشکل نه شي جوړېدلی دغه کار نه کوي دغه خو هغه د جنرال صاحب وزیر وویل چې په همدغو باندې لګیا یو اول مو محاصره ماته کړه له دویم مو مثلا هغه کوم د مخالفینو د زور نقطې سوې هغه مو له منځه یې وړلې څه مو ونیول څه مو هغه د دویم پړاو کې به دغه سیمې درېم پړاو کې دوی همدغسې عملیات وکړي او دې چې ملي اردو پاتې شي یوه نتیجه به ورکړي او که پاتې نه شي هېڅ نتیجه رانه شي ورکوي دوی موږ چې څومره مصارف شوي دا به مبس لاړې شي او ولسوالۍ به بیا د دښمن په لاس کړي اوس څومره اردو ته فکر کوي چې عمل ته اړتیا ده یا څومره عسکرو ته چې هلته پاتې شي د څلور کنډکه خو ټول نه شي پاتې کېدلی څلور کنډکه خو نه شي پاتې کېدلی اقلن چې دوی څه نه وي څلور سوه کسان خو باید پاتې شي اوس دا سیمه ییز پولیس هلته هغه جوړوي او څه جوړ شوي نور هم هغه دي دوه سوه دي که څومره یو نیم سل نور هم هلته فعالې دي دوی زیاتېدل کېدای شي همدغو مسلو سره ګټ وکړي لکه خصوصا جنرال علي شاه ما ته وویل چې تاسې موږ سره لاړ شئ په مالي پولیسو کې رسم مرسته وکړي ما اوس ځکه موږ نه درسره کوی شو نه درسره تللی شو چې دې موږ خصوصا کومې درې دي کومې منطقې دي دا د دښمن په لاس کې دي چې هغه تصفیه شي موږ درسره تللی شو چې موږ هلته په خلکو باندې ورته کار وکړو او خلک دې ته موږ راواڅو چې تاسې سره ملاتړ وکړي او مالي پولیسو نه یعنی د تاسې مې وسم د طالبانو پلاس دا د طالبانو پلاس کې دا وسم سیمه د خبرې سره دا موږ دا زه د تاسو سره خبرې کوم دا پلاس کې وس پلان به دی عملیات چې هغه خاطر مرو جنرال صاحب خو یو مهرباني وکړه چې موږ په دریم پړاو کې کېدای شي دا کار وکړو صحیح ده دي اساره کې غلجی په ولسوالۍ کې پراته دي ملي اردو خو له تر څو غوړې دل نه دي که په دې خاطر باندې پراته چې لپاسه دي ازره ملي اردو کوتون حرکت راوي کی او لکه نه دي اساره کې غلجی کوتون حرکت وکي یو نتیجه به ورکړي بیا صحیح من تاسو وایست تر وسه پورې څه نه دي شوی هلته هغه سیمې لا هم په لاس کې دي او دغه کوم د پاکونې کوم پروسس روانه ده بهیر سره روان ده دا کومې سیمې چې خلاصې شوې دي په ازره کې دي وسلوالو له کنټرول څخه دې کې څه ډول پرمختګ کوي ده څه کوي اوس دا ملي اردو ملي اردو پراته په خپل جوی هم د غلارې ساتلې د لتر وسه پورې یو غوې داسې یو پراخ عملیات لتر وسه نه دي کړي تلاشي ملاشي چې جنرال صاحب طالب ته ډوډۍ ورکړي جنرال صاحب لا روخو دلې جنرال صاحب راوسته لتر وسه دوی داسې عملیات نه دي کړي چې دوی نه پښتنو کې څه ولې پښتنو کې ولې راوس جنرال صاحب څه رقم دا دغه ډول لوی عملیات څه کیږي داسې مڅنګ تصفیه کیږي نظامی لړخه فقط عمل ته ورځي دښمن ک ورتراغه ولي او کنه نور به پراته ما ارزم هم دغه و چې مشکل وظیفه کناتو موجوده وی او کنی وی موجوده د مسله خو په وړاندې ستر سره د مسله دا ډیره مشکل وظیفه ده او هم د شاراو او د حلقویس لارو دغه زموږ د مسله خو په وړاندې جدي وظیفه وظایف دي او ډیر سخت مشکل وظایف دي د لارو پوشش د سرحد پوشش دغه زموږ ټول عظمی قوت دوری جذبوي دي مسله کوو او دا زباور لرم چې دا برنامه به د وزارت دفاع سره وي د 2014 کال تر پای پورې به دی یو منظم پروګرام لمخې د ستر سرحد مسایل ټول څېړي هلته به لازم قطعات جای به جای کوي هلته به لازمه سلاح جای به جای کوي له دې نه بغیر ثابت قطعات به جای به جای کوي لدينا بغير دي ستر سرحد مثلا ناممكن ده امنيت مثلا وري ناممكن ده فقط ده بروجرام دي وعده كړي ده دا بجي بجي کوي دغه عملیات د عمومي عملیات دغه به جنرال صاحب وزیرین او پختو موږ ته ټلیفون کوي دغه عمومي عملیات یو تبلیغي جنبلري مورال ډیر لوړيږي په اردو باندې خلک اعتماد کوي ولی دایمي تصفیه منست نه راولي صحیح جنرال صاحب څه کوي د دې لپاره چې وګ مهاله امنیت تل ټینګ شي څومره ځواکونه بل ته پرېږدي بغیر لسیال ته سیمایي سرحدی پولیس او سیمایز پولیس جوړیږي دی اردو قطعات به ملتي ګور تاسو ته مامخ کی وی اول لومړی خو تاسو ته وی ما چې دی سارک پولیس والی کې دا اوس موږ عملیات جریان لري دا نن ګور د ازما سره د راپور دغه د یقه پروته 15 تنه مخالفین دا اوس وژل شوی و ته نام ټپیان دي دا نن په سارک کې زموږ عملیات جریان لري هغه عملیات زموږ د سارک هم دی ازری په خوا باندې کاملا اجرا کیږي
او ما مخکې وویلې چې د حضرې په ولسوالۍ کې زموږ قوتونه به تر هغې پورې وي تر څو چې ملي پولیس او محلي پولیس مطمئن شي په خپل ځان باندې بسا شي او هلته کاملا دوی دې ته اړتیا ونه لري چې زموږ قوتونه نور هلته پاتې شي. خو دا کیسه کیدای شي مثلا شپږو میاشتې دوام وکړي، ستاسو ځواکونه به شپږو میاشتې همهلته پراته وي؟ موږ تر هغې پورې چې ملي پولیس په خپلو پښو باندې هلته ودرېږي او محلي پولیس تشکیل شي او دغه سیمې شاوخوا سیمې ټولې تصفیه شي زموږ قوتونه به هلته وي. او دا د درندو وسلو اړتیا پخوا ډېره لیدل کېدلې، دغسې خصوصا سرحدي سیمو کې، او د هوایي ځواک ملاتړ هم خورا ورته اړین بلل کېده. دغه وسایل اوس د افغانستان اردو لري، نو څه اړتیا نشته داسې یا څه کمبود نشته؟ ما مخکې وویلې چې زموږ په دې کې توپچي قواوې، زموږ هوایي قواوې، انجینري قواوې، دا ټولې زموږ خپلې وې. هلته موږ توپچي کاملا توپچي لرو، موږ مشکلات نه درلود، څومره چې ضرور و موږ کافي توپچي درلودو، او انجینري قواوې څومره چې ضروري وي هلته موجودې وي. هوایي قواوې ما داسې ووي چې ماریبوي می 15 هلیکوپترو په دې عملیاتو کې ګډون درلودو، هغه زموږ خپله افغاني الوتکې دي، افغاني هلیکوپتر دي چې په دې عملیاتو کې ګډون درلودو. او د احمدزي صاحب څه ویلي وای، د دوی د کومې سیمې چې دي لا هم اوس درې د طالبانو په اندیازرې ولسوالۍ کې، تاسو د اسارک کې وایي عملیات روان دي په اندیازره کې، لا هم ډېرې سیمې طالبانو سره دي. ګوره تاسو ته خو ما مخکې وویلې چې په یوه ورځ باندې داسې نه کېږي چې ته سپینې شګې پورې دا ټوله منطقه قواوې د خپل کنټرول لاندې راولي او مخالفین چېرته حتما نه وي. زه تاسو ته ویلی شم چې په دې سیمه کې د 200 تنو نه زیات مخالفین وژل شوي، د دوی قرارګاوې له منځه لاړې دي، د دوی ډیپوګانې موږ نیولې دي، د دوی مقاومت موږ مات کړی دی، د دوی هغه ځوینه مرکزونه چې وه هغه له منځه تللي دي. دوی ته دومره نقص رسېدلی دی چې تر ډېره وخته پورې دوی نشي کولی چې زه خپل ځان بېرته منظم کړي او تنظیم کړي، او زموږ عملیات جریان لري. په درېمه مرحله کې دا سیمه تصفیه کېږي. ډېره زیاته مننه جنرال صاحب. احمدزی صاحب، څومره همدغه ډول مسایل کېدای شي د سیمې خلکو ته قینات ورکړي چې دا سیمه به نور د وسلوالو مخالفینو واک ته ترلاسه نه کړي؟ د جنرال صاحب خبر یو تزه و اشاره کوم چې دا د چې ویلې چې دایمن کوتونه کېدای شي لا وخت پورې پاتې شي، که د دوی کوتونه له یو کال پورې پاتې شي خدای به دوی ته اجر هم ورکړي او موږ به مورته دعا کوو. خو داسې نه چې مچۍ راوپکرولې او دوی بېرته راشي او ولس سبا بیا د ظالم د ظالمانو په لاس کې پروت وي. او بیا جنرال صاحب خو ژمنه وکړله تر څو سیمه ییز پولیس او سرحدي پولیس او محلي هغه پولیس چې دي ملي پولیس هلته تر څو نه یې پیاوړي شوي او په دې نه یې ډاډه شوي چې دا سیمه نور دوی ساتی شي، د اردو ځواکونه به هلته پراته وي. نو یعنې دا په تاسو وایي چې که همدغه ډول وشي نو امنیت ټینګېدای شي؟ ټینګېدای شي. ولس د دې دښمن لاسه داسې یو مجبوریت راغلی دا چې یو خپل دی پلان نیکه زړې وجرې ړنګې کړلې چې په ډوډۍ ته دی خلکو نشي رسېدای، که هغه خلک چې د طالب په ساحه کې دي هغه د دې خلکو له ډوډۍ نه تنګ دي، او که دې خوا کوم خلک دي هغه له موادو تنګ دي، پیسې لري چې څوک مواد ورته واړي، هغوی په دې مشکلو کې اخته دي. ډېره مننه جنرال صاحب. د افغانستان د اردو دپاره دغه عملیات یو لوی ننګونه بلل کېده او یو لوی ازمیښت ورته. اوس ناټو هم تایید کړله چې د دې وړتیا هغه د پکشته. جنرال صاحب وزیري هم ورته اشاره وکړله. په راتلونکي کې څومره باور رامنځته کولی شي د افغانستان په امنیتي ځواکونو باندې؟ دا د راتلونکي کال کې انتخابات دي، د امنیت انتقال هم بشپړ سوی ده او بهرني ځواکونه به هم وځي. څومره ډاډ خلکو ته ورکولی شي دغه عملیات؟ واقعا زموږ مسله کوي منصبین سرباز او افسران خپل شهمت لري، خو به وطن د په دغه مفکوره باندې واقعا دوی قرباني ورکوي او ورکړي هم، د په دې کې شک نشته. د دې په وجود کې افغاني وینه جریان لري، اما خاص جذبه لري. زموږ دغه عملیات واقعا د دوی دپاره هم ازمایښت دی، مسله قواوو دپاره، د مخالفینو دپاره هم یو ازمایښت ده، او د ناتو قوتو دپاره هم د محاسبې وړ یو هغه دي عملیات دي. دغه دوی په خپله خودکفایي په اثبات ورسوله، خو یو مشکل زموږ د مسله قواوو چې دوی کمزوري شي. مثلا د دوی ترمنځ مسایل مشترکه دا په تجهیز پورې اړه لري. دوی دومره تجهیز دي چې دا مسایل مشترکه د مختلف ارګانو ترمنځ همزمان په سرعت سره معنی ور سرته نشي رسولی. بینان موږ باور لرو چې په دغه یو کال کې به دغه شرایط هم د دوی تکمیل شي، دوی به د خپل عملیات په ښه شان سره سرته رسولی. یو مشکل تاسو ګورئ چې تروریزم د دې اردو سرحد په مقابل کې، د تروریزم په وړاندې، د ایرونی د کاشاف په وړاندې، دا سرحد باید د دقیقې محاسبې له مخې باید تر پوشش لاندې راسي. ډېر اوږد سرحد ده په منظمه توګه، په منظمه توګه. او زه دا پیشنهاد کوم چې زموږ دا شعار همیش د دولت لخوا موجود ده، دا په وخت زمان دا شعار ورکېږي چې
پاکستان او افغانستان دواړه دولتونه د تروریزم متاثر دي د قربانی په حساب باندې د خپل قربانی منی زه دا وایم چې دغه شعار باید تبدیل شي دا باید ووایي چې افغانستان د پاکستانی تروریزم په مقابل کې تلفات ورکوي قربانی ورکوي نور باید دا تروریزم پاکستان ته مربوط شي او دا جګړه هم پاکستان ته منسوبه شي واقعا زموږ سرحدي جګړه کاملا په دا 15 کاله کې په دې 12 کاله کې پاکستان له موږ سره کوي تروریزم یو بانه ده دا نور باید زموږ پالیسی زموږ جدیت دی اردو باید پام دی منوال وي پاکستان ته پته باید دی بهرنی پالیسی خبره ده سی سیاستوال په دې تړاو باندې څه کوي جنرال صاحب احمدزی صاحب او جنرال صاحب وزیر تاسو درې وړو څخه مننه سپ دی باس کې ملک سره ګډون درلودل درنو دن کو تاسو هم په لوی بخون کې لاس پاره ما تشکر